دا زموږ تاسو څلورمه ویډیو ده او د Shopify ډراپ شیپینګ د خاطر څلورمه ویډیو زه تاسو سره ریکارډ کوم. په دې کې زه تاسو ته څه درخم د کې اوريډي ما یو پروډکټ تاسو ته اډ کول درو خو ده. اوس باقی مانده تاسو ته خیمه لستانه ما پروډکټس نور اډ کړل. ځکه مې اډ کړل چې کاغه یو د نساس په مخ کې اډ کوم بالکل وخت زیات نشي. اماغه یو پروډکټ چې ما څه رقم اډ کړي باقی مانده ټول پروډکټس هم په ماغه طریقې اډ کیږي. تاسو یې کولای شئ. لستانه پروډکټ اډ کړئ راشي موږ تاسو کلیکشن دې جوړو. کلیکشن موږ تاسو جوړو. کلیکشن د خاطر موږ څنګه ټایټل لیکو، څنګه موږ تاسو پروډکټ په کلیکشن کې اډ کولای شو، څنګه موږ تاسو کلیکشن د خاطر خپل یو ایمیج اور باندې لګولای شو چې اماغه پریویو جوړ شي. کلیکشن ګټه څه ده؟ کلیکشن ګټه باندې اول ځان پوي کو. کلیکشن ګټه دا ده څنګه چې تاسو په امازون کې بیسټ سیلر لیدلای. بیسټ سیلر ځان د خاطر جوړول شي. خپل هغه مهم پروډکټس په یو ځکه راغونډول شي چې خلک ضرورت لري. لکه بوتان، میل بوتان، مین بوتان چې دي کوم یو د سړو بوتان چې دي هغه به ټول په یو کلیکشن کې کېدي. وومنز ټول په یو کلیکشن کې کېدي. کډز ټول په یو کلیکشن کې کېدي. په دې باندې څه کېږي؟ په دې باندې کسٹمر ته اسانتیا پیدا کیږي. اسانه هغه د خپل ځان د خاطر پروډکټس پیدا کولای شي. په اسانه باندې هغه پروډکټ خریداري کولای شي. نن سبا خلک ډیر سہولت غواړي او دا آنلاین پلیټفارمونه چې جوړ شوي دا د سہولت د خاطر جوړ شوي چې خلکو ته سہولت فراهم کی، سہولت ورکړي د دې خاطر. نو کلیکشن موږ تاسو د دې خاطر جوړو چې اسانتیا وشي. د کلیکشن کار هم ده. نو د کلیکشن مهم پارت باندې پوښلې، اهمیت باندې پوښلې چې کلیکشن کار څه کوي. اوس موږ تاسو دا چې موکړل به په اخره کې زتا تاسو کوم موږ تاسو تھیم اډ کو، هورایزن اډ کو، هورایزن کې کار کو. به اگه نه بعد موږ تاسو به وګورو پیډ او فری تھیمز. هغه به زه تاسو ته درخم او بعد داغه نه بعد موږ تاسو لیکچر ختم کو خلاص. نو راځي موږ تاسو سکرین ته ځو او په سکرین کې دغه ټول کارونه زه تاسو ته درخم. نو اوس موږ تاسو سکرین ته راغلو او په سکرین کې تاسو څه نه په سکرین کې دغه دی اکټیو پروډکټ نه څنګه چې ما تاسو ویل لاس پروډکټ ما الریډي اډ کړی دي. لاس پروډکټس دلته موږ تاسو سره موجود دي. دا به ز کلوز کوم، دغه به ز کلوز کوم، دا مې ضرورت نشته. دا ما څه پریویو چې کړو تاسو ته مې سٹور مخ درو خو دا سٹور مخ همداسې کار صحیح ده. دا به زه کلوز کوم. دا مې لري کړل. اوس یې پسې موږ تاسو دا ټول پروډکټس ولیدل. کلیکشن هم ولیدو صحیح ده. اوس کلیکشن جوړو. البته کلیکشن هم نه دلته دغه کلیکشن ده. کلیکشن څنګه جوړیږي او څنګه موږ تاسو جوړو صحیح ده. تل نو ګوري موږ سره هیڅ هم نشته، صرف یو هوم پیج ده. کلیکشن موږ تاسو نه دا جوړ کړی او د پروډکټ کلیکشن د ټول نه مهمه ده. صرف دغه هوم پیج موږ لرو صحیح ده. اډ کلیکشن دیز نه به موږ تاسو اډ کلیکشن باندې کلیک کو. دیز نه په مختلفو طریقو باندې موږ تاسو کلیکشن ځان د خاطر اډ کولای شو. په مختلفو طریقو باندې مختلف ډیزاینونه ورته جوړولای شو. موږ تاسو یو دانه به جوړ کوم تاسو په مخ کې تاسو وویني. تاسو ته نور هم زب فنکشن درخم. دیز نه موږ تاسو اډ پروډکټ، دیز نه موږ تاسو پروډکټ اډ کولای شو او د دې پاسه نه موږ تاسو اډ کنډیشن کولای شو. د پاسه نه موږ تاسو اډ کنډیشن کولای شو صحیح ده. دیز نه او دیز نه اډ پروډکټس موږ تاسو کولای شو. هر یو باندې کلیک کوي تاسو اماغه فنکشنالټي تاسو ته کوي. نو موږ تاسو انوینټوري کتلای شو. څونه انوینټوري څونه پروډکټ موږ تاسو سره موجود دي. البته موږ تاسو سره فزیکل پروډکټ موجود نه دي. پروډکټ سپلایر سره دي خو صرف موږ تاسو سره دلته څه ده دلته موږ سره نن ټچبل سافت اکسونه دي او موږ سره ډسکرپشن فقط دي. نور موږ تاسو ټچبل پروډکټ ځان سره نه ساتو. ټچبل پروډکټ ضرورت نشته. دنیا په هر ګوټ کې چې پروډکټ تاسو ته ضرورت نشته چې تاسو ولرئ. تاسو مکمل اماغه ځنه هر څه کنټرولولای شئ. ها اوس موږ تاسو دیزنه اډ پروډکټ دا پروډکټس اډ دی الریډي. دا موږ تاسو سره پروډکټ دی. ایکسپورټ موږ غواړو چې ډیر یو فایل هم جوړ کړي ایکسل او یو د مې اکاو. ایکسپورټ او امپورټ مکمل فایل یا ځان ته ډاونلوډ راوړو خپل کمپیوټر دا او یا مکمل فایل ورجیګو. دا بیل ویډیو دا بیل بحث ته دی باندې په بل ورځ زه خبرې کوم تاسو به مکمل بل ورځ راخم. دینه بعد مور اکشن کې چې کلیک کو دلته موږ تاسو سره ډراپ ډاون راغی او دلته موږ سره ده شو انالیټیک بار موږ تاسو سره ده او کریټ کمپین. دا موږ تاسو سره بیل موضوع ده. دا هم دا په دې کې نه کاور کوم او نه وایم. صرف د خطر مې درخو د تاسو ګوري کتل شي ما فقط تاسو درخو. دلته موږ تاسو اډ پروډکټ موږ تاسو دیزنه پروډکټ هم اډ کولای شو. پروډکټ اډ کولو طریقه خو زره خدا تاسو ته د خطر درخم که تاسو اغیز نه ونشو کولای دیزنه پروډکټ ځان خطر اډ کولای شي. وزه موږ تاسو دیزنه ډیسکارډ کومه ډیسکارډ میکو او موږ تاسو به وسکو وس به موږ تاسو په ځان د خطر پروډکټ کلیکشن جوړو. د کلیکشن باندې کلیک کوم او دلته ورشم د دیزه کې څه دي
که څوک غواړي چې ښه طریقې باندې زده کړي او زیات معلومات حاصل کړي نو دیز نه تاسو کولی شئ لرن مور کلیکشن دې باندې به کلیک کړئ. دلته موږ تاسو سره اډ کلیکشن اوس موږ تاسو دیز نه اډ کوو او دیز نه زه شروع کوم کلیکشن به اډ کوم. دلته به زه ورکم ټایټل به داسې ورکوئ چې هغې پورې مربوط راشي، هماغه پروډکټس چې تاسو کوم یو دې کې اډ کوئ هماغې پورې مربوط وسي. زه د اگزامپل د خاطره دلته کاروم څه، دلته به وکاروم ډاګس and toy dogs toys صحیح ده. دلته dogs toys مې وکاروه، دا موږ تاسو سره کلیکشن شو. دلته ډیفالت کلیکشن سره ډیفالت کلیکشن موږ بای ډیفالت اډ کیږي او دلته موږ تاسو سره سرچ انجن اپټیمایزیشن خو مې تاسو ته په تیری ویډیو کې ویلې چې موږ تاسو سره څه کوي. سرچ انجن اپټیمایزیشن په ګوګل په سرچ کې زموږ تاسو راځي. کله چې څوک سرچ وکړي زموږ تاسو پروډکټس به خلکو ته ښکاري، پروډکټ به په وضاحت ښکاري او په اسانۍ به خلکو ته ښکاري. که هغې د البته د بل چا سټور هم ګوري ستاسو په عمر کې ښکاري که تاسو سرچ انجن اپټیمایزیشن صحیح کړی وي. نو د دې نه موږ تاسو تیریږو، دا یو هم نه کوو. دلته به اډ کنډیشن دې موږ تاسو کنډیشن اډ کولی شو. کمې کټګوري کې غواړي کنډیشن کې کټګوري موږ تاسو سره کمپیر پرایس، انوینټوري سټاک، پرایس، سټیټس، ټیګ، ټایټل، ټایپ اور ویریانټ څه چې غواړي هغه کولی شي. کنډیشنینګ کې موږ تاسو کټګوري انتخاب وکړو. کټګوري دلته اډ کنډیشن دلته موږ تاسو کټګوري بیا هم انتخابولی شو، ایکسکلود کولی شو، انکلود کولی شو، پرایس ورته ښودلی شو چې پرایس باندې خلک وکتلی شي لکه $15 والا، $10 والا، بیل هر یو تاسو کولی شئ. دیز نه زه ډیلیټولی شو، دیز نه هم ډیلیټولی شو. دا ولې زه کومه تاسو ته بالکل په اسانه طریقې درښول غواړم چې اسانه یې وګورئ او صحیح ورباندې پوه شئ. خلکو په شان زه کولی شم چې فقط یې دلته لاړ شئ هلته لاړ شئ کلیک وکړئ خلاص. هغه کار زه تاسو سره نه کوم، تاسو ته یو سټپ په وضاحت ښیم چې تاسو ورباندې پوه شئ. دلته ایکسکلود لکه دا پروډکټ ایکسکلود کوئ، ایکسکلود کولی شئ. دیز نه ډیلیټ کولی شئ. دلته اډ دلته اوس موږ تاسو پروډکټ ورکې اډ کولی شو. دا به موږ تاسو خلاص شي او دیز نه کلیک ټیک مارک به کې دا باکس چې چک مارک کې دغه پروډکټ یعنې زه په دې کلیکشن کې اډ کول غواړم. زه به ټوی پیدا کړم، دلته نه ټوی پیدا کړم. ایم سوري نه پوهېږم سوشل دلته ټوی اډ ټوی دې ځای کې به اډ ټوی شو. موږ تاسو سره دا ټویز موږ تاسو سره اډ شول. صحیح ده. دا یو دانه خو ټوی نه دی، البته ما ټوی کې اډ کو دې د خاطر مې اډ کو تاسو یې زه درښیم تاسو ورباندې پوه شئ. بیا تاسو کولی شئ چې خپل ځان د خاطر پرفیکټ جوړ کړئ. سیو دا دی موږ تاسو سره کریټ ډاګ ټوی هغه د پاسه وګورئ لیکلي دي. دلته موږ تاسو سره بل کلیکشن بل هم جوړوم یو دانه. دا وګورئ موږ تاسو سره راغی یو دانه موږ سره جوړ شو. صحیح ده. دې کې دوه پروډکټ مې اډ کړي دي. نو دوه پروډکټ اوس یو بل هم جوړوم او خلاص. بیا هغې نه بعد تاسو خپل ځان د خاطره که سل پروډکټ هم لګل 200 هغه به ټول سیپریټ کړئ. هر یو به خپل په کلیکشن کې هر یو به خپل کلیکشن کې کېدی. دلته به اډ باندې کلیک کو او اډ نه بعد به راشو دلته اډ پروډکټ باندې به کلیک کو او کینسل. صحیح ده. داسې ولیدلو زه ټایټل ورته اډ کوم. ټایټل مې نو اډ کړی البته دې خاطر ډاګس لیش چې دي هغه پړي چې پکې اچي ډاګ هغه لیشز هغه کومه. صحیح ده. لاش ورته لیش ورته دا موږ تاسو ګورو د ډاک مربوط چې کوم دا چې کمربندونه خو یو دانه د یختو د خاطر د به هم ذخیره زه صرف تاسو ته درخم چې تاسو ور باندې پوه شئ چې څنګه تاسو یو سٹور ځان د خاطر جوړولای شئ او یو سٹور برابرولای شئ. دا هم وشو ولې ونه شو ما غلطي مې وکړله. نه به د سر نه دلته موږ تاسو لیکو ډاک لیشز. صحیح ده. ډاک لیشز به ولیکم. دلته اډ پروډکټس به ورکې دا به اډ کم. غلط پروډکټ مې اډ کړی و دې د خاطره دا صحیح شو. دا دې تقریبا صحیح شو. دا به سیو کو. دویم هم موږ تاسو سره وشو. دوه دانې تکمیل شو. دا وګورئ عکس اوس نشته. دې کې به یو مین ایمیج لګوم. مین ایمیج دیز نه زه انتخابوم کوم به انتخاب کوم چې کوم یو ښه ښکاري دغه به انتخاب کوم. دا ټوی کې ټوی سره ښه ښکاري بالکل. لیشز کې به راشم. لیشز کې به یو بل انتخاب کوم. دغه لیشز به واخلم کوم یو به واخلم دا به انتخاب کوم. دا به ورپسې لګوم. وګورئ صحیح ښکاري. کله چې تاسو کلیکشن ته ځئ وګورئ مخکې عکس نه و دا یو بل اخرني کې نو دا ما اډ کړ. صحیح ده. نو راځئ اوس موږ تاسو هوم ته ځو. هوم ته چې لاړلو هوم کې موږ تاسو سره وګورئ دې کې نور هم ډېر فنکشنالټیز دي. خپل سٹور چې څومره ښایسته کوئ څومره ښکلی کوئ هماغومره ستاسو په ګټه ده. ډسکوري پروډکټ ټو سیل. صحیح ده. دې کې زه تاسو ته درښیم اساسلی. دلته زه تاسو ته تیم درښیم. کم تیم موږ تاسو انتخابولی شو. دې نه چوز تیم.
دې نه چوز کولای شو تیم نور هم ډیر شي نشته دي. چوز تیم باندې به کلیک کړئ. کله چې تاسو چوز تیم باندې کلیک کو تاسو سره به دغه برخه خلاص شي. دا یو اړخ ته چې دا نوې دا ټیکس خلاصيږي دا نوې برخه ده. دا اوس اپډیټ راغلی. مخکې ورکې نه وه. دا یې اوس اضافه کړې ده. دا مخکې نه وه ورکې. صحیح ده. دا د اي آی مربوط ده او دا دومره ښه کار کوي چې ستاسو سټور نور هم ښکلی کوي او ښایسته کوي. دلته موږ تاسو هورایزن کې کار کوو. دا هورایزن تیم زه کاروم. مخکې ته چې موږ تاسو ځو هورایزن نه به استفاده کوو. هورایزن به موږ تاسو اډ کوو. بیا به اډیټ باندې دې نه به کلیک کوو. اډیټ کوو به مکمل. اوس موږ تاسو سره کار نه لرو. فقط تاسو ته تر رواني ویډیو د خاطر درخم چې تاسو اور باندې پوه شئ. دلته موږ تاسو سره به نور سری موږ تاسو سره دلته باقی مانده تیمز موجود دي. هورایزن ده، ټینکر ده، دا هر یو چې تاسو اخلي. اډ دې نه به کلیک اډ کیږي. دلته ډېر تیم موجود دي. څو دانې فری دي، څو دانې پیډ دي. دا هم زه درخم. دا ویزټ تیم سٹور څنګه چې اپل سٹور ده، څنګه چې پلی سٹور ده په ټلیفونونو کې، دلته موږ تاسو سره تیم سٹور ده. دې کې ټول تیمز موجود دي. کم تیمز تاسو په کار ده د کم یو هغې پورې په کار ده بیلابیل ډیزاینونه جوړولی شي. بیلابیل کارونه د خاطرې کارولی شي. دلته به موږ تاسو کلیک کو چې کلیک هم کو دلته تیمز خلاص شو. دا د وومن فټنس کلوز د خاطر استفاده کولای شي. که غواړئ فری 40 دانې دي موږ سره. فری کې دغه دي. صحیح دی. وګورئ. دلته پیډ موږ تاسو سره پیډ کې دا پیډ کې دي. او دې پسې موږ تاسو سره آرټ ده. آرټ کې څه دي؟ آرټ کې دا دي. زه تاسو ته درخیم. فری مې وکتل. فری 40 دي او یو سلو 1200 یعنی 1204 موږ تاسو سره پیډ دي. یعنی پیسو باندې د هغې بیلابیل نرخونه 2500 300 280 360 داسې نرخونه دي. دا وګورئ. زه به تاسو ته اوس درښیم. موږ تاسو یعنی هورایزن تیم اډ کوو. موږ تاسو پر رواني ویډیو کې به خپل ځان د خاطره هورایزن تیم اډ کوو او هغې کې به موږ تاسو کار کوو او ټول سټیپس به مخې ته وړو. هر یو سټیپ به یو دانه درښیم. کومه چې تاسو بینر هیرو ایمیج لګوئ یا بینر ایمیج لګوئ، څنګه د هغې هیډر جوړ کړئ، دا ټول به تاسو وینئ. نو راځئ موږ تاسو په بلې ویډیو کې ګورو باقي مانده کارونه. که تاسو واقعیت باندې جنوین باندې تاسو د دې ویډیو نه څه حاصلوئ، تاسو دا کولی شئ چې نور خلکو سره شیر کړئ. نور خلک هم د دې نه فایده پورته کړي. ستاسو ورباندې هیڅ تاوان نه دی. ستاسو نه هیڅ هم په نه ځي. او د دې ویډیو د خاطره که واقعیت ستاسو خوښه شوي او تاسو یو څه ترنه حاصل کړي، کومنټس هم پرې خوستلی شئ. کومنټس خپل ولیکئ چې تاسو ترنه څه زده کړي. هر څه چې تاسو لیکئ یو ښه نظر هم خپل ولیکئ چې زه ستاسو په نظر باندې پوه شم. نو راځئ موږ تاسو نورو ویډیوګانې کې ګورو او باقي مانده نور کارونه به نورو ویډیوګانې کې زده